ما بخیال نشته ده و نورم غیب دیلا و زک آغی دا غون و آغی با بیا جوائن کی تا اس تا زکار شروع کم اس نن انشاءاللہ مونگ ماڈیول 3 سٹارٹ کو کنٹرولنگ ریس تی پرون مونگ ویلیو چی ریس اسیسمنٹ با ہنگا کو دا تا اس تا پتا دی کی استاسو آیوش کلاس کم دیسی مرکزی سی چی کم آغی نی بوش وغیرہ کئی نایی تا پتا دی حوالی سرا چی دا ٹول بیسکس تی جا سیز دکے نو دا تاسو به نه بوش کې فائدہ در کوي نو کنټرولینګ ریسک کیسه خبره ده کې دوه خبرې دي هاو ډو یو ریډیوس ریسک څنګه به موږ څه طریقې سره ریسک به موږ کمو څنګه لکه هاو مطلب څنګه دی ٹھیک ده هاو ډو یو ډیسایډ وچ ریسک کنټرول ٹو یوز مطلب کم یو ریسک موږ کنټرول کول شو دا ده چې کم کم ریسک دی هاو اول ټولو کې اول څنګه به کنټرول کوو بیا دا به مونږ څنګه دغه اخلو فیصله به کوو ډیسیژن به اخلو چې کم یو چې کم رسک دی هغه کنټرول کول دي او په څه طریقه کول دي دا هر څه به مونږ وایو ٹھیک ده نو انشاءالله دې چپټر کې به تاسو دا زده کوئ کنټرولنګ رسک اور رسک خود دین اول چپټر 2 کې تاسو ویلی مو چې هغه تاسو ته پته ده څه مطلب یې مایک لگ خپل آن کې او ماته یو یو تن جواب راکې زاہد امرا ہو تاسو یو یو تن مائک چی کم دے ان میوٹ کئے گا نا عابد زتا ان میوٹ کو منو مات دے جواب را کر رسک سا مطلب دے پتہ رسک باندے پوئے گے چی رسک ستا ہوئی تاسو کی چی سو کم آوری اول دے یو تن جواب را کی لکدا منگ رسک آلیڈی وے لیو نو مات دے جواب را کے چی رسک سا مطلب دے سر آواز درزی سر عابد بھائی آواز رکس علوم سر جی یو خطر راځي او داغي خطر راتلو نه مخ کی مونږ داغي ائیډنٹیفیکیشن کو نو دې تر رسک وای زما خو خپل د ذهن دی ها دا عابد بھائی دا ساجد بھائی تاسو عابد بھائی ځان میوټ کړئ کنه نا مایک ٹھیک شو سر ها ساجد بھائی تاسو ذهن کې څه دی پر مونږ ویلو کنه رس 12 کې رس رس یو نقص ریکس چې یو نقصان انجری لکه خطرات چې هغه مونږ معلوم کو او دغه نشاندهی وکړو او دغه کم هغه کم اول مونږ دغه وکړو چانس ها ریکس صحیح ده نور لکه څه بیا او چې بیا دین په څه نقصان نکېږي ها ګوډ مطلب آیډیا دې شته دې ټیک ته ویری ګوډ نو غیبانه کلیپینګ وکړه لکه ما مخامخ نه ناس نو ځان ته کلیپینګ وکړه چې دې سر بستا سو موټیویشن لیول لکه مورال به های کیږي ٹھیک ده نو ځان تخپل کلیپینګ وکړه هلته کې زم دلته کې کوم ورچوال کلیپینګ دی صحیح ده آنلاین کلیپینګ صحیح ده عابد بھائی هم جواب راکو ساجد هم تاسو ځان ته مایک میوټ کې او زاهد کا مایک کار کوي نو دې به مړه ته جواب راکی ها زاهد بھائی کا مایک مو کار کوي نو ماته دلته کې جواب راکې چې رس ته وای دا دلته نه ان میوټ خو می کلیک کو تاسو مایک مسئلہ دا کار نہ کئی بس خیر دے میوٹ کئی بیا تاسو مایک کار نہ کئی صحیح طریقے سے لگانا نو بیا خیر دے بس میوٹ کئی بہرحال مطلب تاسو تو سنا سا آئیڈیا شتا دے سمپل الفاظ ہو کے رس دے تو وہی جے مطلب منگورو چانسز مطلب لائکلی ہوڈ ملٹیپلائی بائی کانسیکوینسز ٹولو ناول رس ہو منگ تو پتہ وہ لگے چر رس تو وہی رس دے تو وہی سمر پرسنٹ چانسز دی اور آگے بہ رزلٹ سے بھی مطلب آؤٹ کم بے سے بھی کانسیکوینسز بس بھی پتہ بارہ کے منگ او آئیو واغ بیا کوشش کو چمنگ کنٹرول کو بولے کنٹرول کو کاغا منگ کنٹرول نہ رسک کو ختمی گی نا خو کنٹرول کو لے چکاغا تو کنٹرول کے نا نوغی دو جی بیا نقصانات کے دیشی اگر ڈفرینٹ لیولز مند اور ڈفرنٹ طریقوں سے نقصان کیے گی نو رسک ہو منگ تپت دوست چی کم نن والا کار دے اگر ریڈیوس کول دی کم اول دی سر رسک کم اول دی نا سنگا اس دل تدا تن دے دا ناڑیم دے اس پیڈیم زیاد کڑے دو گڑ وڈ روان دے نو دا دے چانس اس دی لائکلی ہوت زیاد تی ولے چی دے خویو خوا ناڑی دے بل دے سٹیرنگ بار بار تا ہوئی راتا ہوئی کدے لگ نور سپیڈ ہوئی نو گاڑے با پہ ووڑی پا موٹر وے بتاو ستا پتی چی کم ایکسیڈنٹس کی گی هم د دې وجه نه کیږي صحیح ده نو دا لائکلی هوډ دلته څه دي زیات دي او کنسیکوینسز خو لازمي خبره چې گاډې پیوړي
ټیک ټاک خو بدی نه پاتې کیږي، ډېر مشکل سره به دده قسمت خو نو کېدی شي سیف پاتې شي، ادروایز دی به ګاډی به پیاوړي او بیا نقصان به کیږي دې د وجې. نو دا خبره ده، مطلب دلته لایکلیهوډ هم زیات دي او کنسیکوینسز به خطرناک دي. ګاډی سره به وجنګېږي یا بلډنګ سره به وجنګېږي، لاس په به ماته شي یا کېدی شي هماغه ټایم باندې آن د سپاٹ مړ شي، مطلب سنه سنه نقصان ورته ورسیږي. صحیح ده، بیا اوس ګوره اوس پراپر هماغه 40 سپیډ دی خو پراپر ور سره ټرینر ناست دی، پوهېږي سیټ بیلټ یا چولی دی، دې خوا خوا نه تاویږي فالتو. بیا هغې نه پس که دې آبادی سایډ ته راغو نو وګوره نور سپیډ را کم کو، اوس 40 سپیډ سره نه دی روان، اوس 30 سپیډ سره روان دی. ٹھیک تھا، مطلب دلته کې هاوس از دی خلق راوتی شي ډایرکټ، نو په دې وجہ ته د سپیډ کم شو، مطلب دی رسک را کنټرول کول ختمول خو نه شي خو کنټرول کول شي. بیا چې کم دی دا لیول دی، دا موږ پرون ویلو دا ټیبل سی سمپل چې تاسو ته ټیبل درځي، مطلب په هاړي چې ورته موږ ویو چې هغه درځي نو بس دا آسان دی. بیا اوس وی اف یو وانټ ټو ریډیوس رسک سکمول دی، ریډیوس کمول رسک کمول دی کنه، نو موږ ته بس څه پکاري وي ریډیوس لایکلیهوډ چانسز به سکو کماو با. نو دا چې کم ایکس ایکسس کی وی دیتا ایکس ایکسس وی دا هوریزنٹل چی وی دا ښکاري، ما هایلایټ هم کو دلته نه کدا صحیح نه ښکاري، زه بیا مارکر باندې را کوم نو دا به بیا لږ کلیئر شي. دا ایکس ایکسس دی، دا سی دا چې چا میس وغیرہ ویلی دی انجینئرنگ سټوډنټس دی نو هغې ته به پته وي، او دا 9-10 میتھس وغیرہ کې مرضی دی خو وای ایکسس دی. نو په ایکس ایکسس کې لائکلیہوڈ دی نو وی چې دا چانسز څخه را کم کا، مطلب کا 5 دی نو 5 نه 4 ترا والا، کا 4 دی نو 4 نه 3 ترا والا، 3 نه 2 ترا والا، بیا 2 نه کوشش وکړه چې 1 ترا والا. خدا 0 کې دی نه شي خو کمې دی شي، دا خبره یاد ساته. نو ټولو نه اول خبره وکړه، یا خو تا ته لګي چې دې د وجه نقصانات کې دي شي، نو هغه چانسز یا هغې د وجه څه د وجه نقصان کې دي شي، نو هغه لایکلیهوډ را کم کړه. بل کنسیکوینسز خبره وشوله اوس، او دا زه اوس بلر دغه کوم، اوس کنسیکوینسز دي لکه دا اوس وای ایکسس خبره کوي، که مطلب ډېر نقصان کیږي نو هغه کوشش وکړه چې نور را کم کړي. بیا داسې مطلب سټیپ بای سټیپ را کمول دي، دا کنسیکوینسز مطلب دا یې د وجه چې څه دغه کیږي هغه به تاسو رقم وي. لکه لیټ سپوز زه اوس دلته ویمه چې دلته 1-2 او دا 5 دی، ٹھیک ده، اوس دا ماوس باندې کوم نو ځکه دا 1-2 لږ داسې ګډوډ راځي خو خیر ځان پہ پوه وای. اوس زه 1-1 خبره کوم نو 1-1 زار 1 راځي که نه، ٹھیک ده. نو مطلب دا دی لیټ سپوز ویم چانسز خبره، دلته دا چانسز دي او دا بره سایډ ته دی ریزلټس دي، نو دلته چانسز دا دی چې 1 دی. ولې لیټ سپوز ویم چې یو نوی ګاډی دی یا که نوی نم دی، نو دا هغې لایټس بریکس هر څه ټیک دي، نو لایکلیهوډ څه دي، او بل تن کم تن چې چلی هغه سره لایسنس هم دی، هغه هیلمټ هم اچولی، نو چانسز ډیر کم دي. بل کنسیکوینسز به ځکه ډیر خطرناک دي، هیلمټ هر څه اچولی دي او بریکس مریکس هر څه ټیک دي. اوس دی بلکې که موږ وګورو بایک کم خراب دی، مطلب کنسیکوینسز درته ښیم، او چانسز څه دي، بائک چې خراب دی نو چانسز یې ډېر زیات ہائی دی، نو 5-5 = 25، مطلب دا داسې حساب راځي، نو 25 دلته راځي. نو مطلب مې دغه دی چې دیزی کې اوس موږ ته پته لګي چې ګاډی هم خراب دی او د شپې مزل کوي، بریکونه هم نشته دی، ٹھیک ده که نه. دا چې کم زه اوس کلر ورته چینج کوم او چې تاسو ته لږ نور زیات کلیئر شي، دا 5 چې دی، مطلب ګاډی هم دده خراب دی، لایټس هم نشته، د شپې ډرایونګ کوي، بریکونه هم خراب دي، لایټ هم نشته، نو کدی د وجه ایکسیډنټ وغیرہ څه نه کیږي، نو خطرناک ریزلټ به کیدی شو، ما ټکی او د هیلمټ هم نه دی اچولې، نو دلته چانسز هم زیات دي، بل د دې کنسیکوینسز به ډېر خطرناکی. 25 مطلب دا دی چې دا ډایرکټ به نقصان کیږي څه نه څه، نو په دې وجه موږ وایو چې دا به موږ رقمو، که دا ته رقم نه کې او دا 25 لکه 5 دلته هم او 5 دلته هم آلریډي دی، صحیح ده. نو وایي چې بیا دې د وجه موږ ته نقصان را رسیدی شي او لږ نه ډېر نقصان به کیږي، نو په دې وجه دې ته به موږ ډېر خیال ساتو چې دا ریډیوس کوم رسک کم کو، رسک کم دغه دی چې موږ هغې ته پاره صحیح ارینجمنټس وکړو. صحیح شو،
که څه کوېسچن وي نو ځان سره نوٹ کوئ، د ولې چې تاسو کې د چا داسې وي مایک کار نه کوي که نه مسله وي نو بیا واتس اپ ګروپ ته دغه وکړئ کلاس نه پس. او بل دا دی چې زه کلاس به 8:30 بجې که کو نو ټیک به وي که نه خط دا زه ایریز کوم مخکې ځو. بل چې کم دی نیکسټ مونږ سره دی وی ریډیوس بوت دواړه میرا کم که څنګه مونږ اول ویل چې بایک مې هم ټیک ټاک دی نو اوس چانسز څه دي بالکل کم دي او تن هم ټرین تن دی نو 1101 نو لایکلی هوډ دواړه میرا کم که. او دې بل ځای کې مې دا چلو کو چې لایکلی هوډ خو داسې زه کولی شم که 5 اول د هیلمټ نه واچولې نو کانسیکوینسز به ډېر خطرناک وو. نو اوس د هیلمټ مثال واچولو او بایک یې هماغه خراب دی نو بیا وګوره 5 4 20 مطلب 20 نو 25 نه چې 20 شو نو بیا هم ډېر چیز دی لکه څه نه څه کمی خو راغې که نه ګورې اول 25 نو اوس څه ته راغې 20 ته راغې نو مونږ څه نه څه راکم کو. دا شانتې که زه دلته کې ده ته ګاډي کې لایټ ولګوم نو لږه خطره نور راکمه شو نو 4 4 16 شو 4 4 16 مطلب لائٹس میں اول اکول گاڑی کے اور ہیلمٹ وغیرہ میں واچولو نور لا بریکن وغیرہ خراب تھی بلکہ میں سچولو کو چدا دوڑا ذرا کموم لگیا مسلسل بلکہ میں داو کو بس دتا میں سیفٹی میں پورا پرووائڈ کرو بل میں لائٹس وغیرہ ہر سمے اور تو ٹھیک کرو ہو اس ہم رسک 4 دے بولے چی دے سپیڈ کے زی لگیا دے نو سپیڈ دو جے نقصان کی دیشی نو زو دا فردر سنگرہ کا مولشم ختمولو خوی نشم دا یاد ساتھ ہے ٹھیک تا کنا دا بوس 1101 مطلب دا دے چی سیفٹی بائک ہر سا چی کم دے چلے گاڑے بریک لائٹ ہر سا انجن آئل او کی دی گاڑی کی سا فالٹ نشتا اور تنم ورتا ٹرین دینا آگے دا وجہ آت سبا کہ کی گی نو کم چانسز دی ولی چی دا بخوا اخپل سیفٹی فالو کرے دا نو دا خبر اسا شو مونگ را کم کلا کہ 25 نمونگ 20 تا را کوز کو بیا 16 تا مونگ را گو بیا ڈاریک مونگ 4 او بیا 1 تر ورسیدو نو ګوره څنګه ښه طریقې سره مونږ را کم کو لکه 25 نه مونږ 20 ته راوو بیا کمېدو کمېدو بیا 16 دا شانتې مونږ دواړه را کم کو. نو دلته پورې امید دی چې څه مسله به نه وي ته اوس مخکې ځما اوس دلته دا دغه سیفټي باره کې ښیي چېره څه څه رس دي هغې نه څنګه نقصان رسېدی شي اوس دا یتن دی دلته کار کوي لګیا دی دا فیکټري ده ولې چې دا لرګو کار مار کوي کټنګ مټنګ کوي تڑکان ونته کېدی. او بل ما تاسو ته دغه خبره پرون یو کوله که تاسو ته یادی چې تاسو به کتلي زیاتره خلک فیکټري کې کپڑے نه اچي پینټ شرټ یا داسې ډانګري غونته کې اچي یا تاسو ته ما ویلو چې کم دا F-16 یا داسې جازونه چلی نو پایلټس هم ډانګري ورته وي ډانګري اچي هم داسې فیټ وي دا پینټ په شانتي وي بالکل فیټ وي. نو د دې فائده دا ده چې دا کم مشین پرځې دي هغې کې انخلي نستا کپڑے یعنی دې د وجه ستا لاس یا کپڑے دی اون خلی جڑا سنگ بائک ایگزامپل میں تاسو در کړو زیات تر په بائکس مو دا ایکسیډنٹس مو کتلی چې کم د خزو کپڑے وی یا بل سی هغه روپټو وغیرہ هغه چین دی اخو ګراری وی لکه دسه دسی وی کنه آئے کې ا کپڑے اون خلی دسه تا ورا تا او چې ناغت بیا روخ کل مصیبت شو دی د وځ ډیر خلکو سره غټه غټه حادثه شوی دی. نو مطلب دا غته چې داسې یو مشين دی مشين خو زین نه وی اخو تشتاوی گنو هغه انسان ته نقصان رسول شي. نو دلته ګوره دا تن کار کوي د فیمیل دا دلته دا تڑکان دی اوس کار کوي دلته هیزرډ څه دی دا مشین دی ولې چې که د سره د کپڑا مپڑا یا څه نه څه ګیر شو نو دله به لاس په کټ کړی وي او داسې ډېر خلکو سره شوي هم دي چې که دنه دی کې کمی سو نیول نو دله به ډایرک مرې کټ کوي یا که لاس لستوڼې د ده کلو وي که ده ته خیال وکړي د ځان بالکل فټ کور کړی دی دستانې هر څه ټایټ دي داسې څه لوز موز نه دي عام په دې وجه چې د ده د کم فالتو یا مطلب کپڑے کا زانګي نو هغه دې کې انختی شي مشین کو دې د وجه ده ته نقصان رسېدی شي. نو دلته مین هیزرډ څه دی اوس دا مشین دی اوس دا هیزرډ دی نو دا خو مونږ ختمولی نه شو خدای ته به مونږ پروټیکشن یا سیف ګارډ به لګو نو دې نه مطلب دا دی چې رس مونږ ختمولی خو نه شو کمولی شو خو زه دا خو نه شم ویلی چېرې دا مشین خو کټنګ کوي دا زه نه استعمالوم یا کور کې ګیس دی دا خو اور لګی نو زه اور نه استعمالولی اور سره خو زمونږ تعلق ځکه دی چې مونږ پہ روټه او دا مطلب مختلف چیزونه پہ پخو زمونږ ضرورت راځي ورته او داسې نه شي کېدی چې مونږ وایو چېره بس داسې څه بندوبست وشي چې بس دا زه ختم کړو نو پاسیبل خو نه دی ختمول خدای دپاره مونږ
سیفٹی فالو کو نو دلتا مونگ سو کو لائکلیہڈ سے دی چار دی چانسز زیادتی وہ حادثہ بس کی گی خطرناک کی دیشی لکہ لاس پکڑ گئی تن نہ مڑ گئی نو زکا زیم چی 25 نہ 16 چی چانسز ہم ہائی دی اور ریزلٹ بے دائی چی لاس پا بدر تکٹ کی اور کی دیشی کا انسان نہ مڑ کی نو بیا 25 تے ریسٹ نو دا مونگ سنگا کا مولش داؤ گر سیف گارڈ مولا گل دا گرافو گر ڈائریکٹ فور تر اورا سے دو فور ون زر فور لکہ نتائج کوئی خطرناک تھی خو چانسز سے دی بالکل کم دی دا سے نہ چھ بالکل نہ دی شتا ہو ڈیر کم دی ڈیر کم چانسز دی بولے اس کو سیف گارڈ لگے دلے چھ دا دے اولا گول نو دا تانا بس اس تا کپڑے وغیرہ نشی نہیں بولے نو سیف شو سنگا دا بائک ایگزامپل میں آسان در کو پدے بتا سو ٹول پوئے گئے سنگا بائک تا چھ چین کور لگے دلی نو آگا مسئلے نہ کئی کا چین کور نہ بھی نو آگا کپڑے وغیرہ ڈیر زر نہیں سی اور نقصان انسان تھا رسول شی سنا کافی حد پورے لگ نہ ڈیر تو سر بھائی ایکسیڈنٹس کے دیشی تھا صبح کتلی بھی چرتا نہ دا خبر سوچ موں دے طریقے سے رہا راکام کو لکو زل تم کنسیکوینسز خونا شو ختم ہو لے بولے آخو کٹنگ کئی داخو اور تزن شے ویلے چیرا تھا کو کٹنگ ڈیر زیاد کی لگ گزارا کوا نہ آ کنسیکوینسز بائی ہائی وی بولے تاہو کٹ کول کئی خو چانسز اسے دی کم شو بولے اس مونگ تا نقصان زکن رسی چھ مونگ سیف گارڈ لوگو لو دینا مخ کی سیف گارڈ نو نو سولو نو گورے ڈائریکٹ مونگ دا ایک چار طرح کچھ کو بولے کنسیکوینسز کو ماغ دی کٹ کول کے پدے کلیئر ہے ان شاء اللہ تاسو ٹھیک تھا کسم مسئلہ رہا مسئلہ نو زان سے نوٹ کوئے تو اس تو بار بار ویم بیا واٹس ایپ کی گروپ ترا شیل ترا نہ تپوسو کہ دل تا موسٹلی تاسو مائک وغیرہ کار نہ کہیں نو بیا شڑ شڑ کہیں نو بیا کلاس ڈسٹربینس کی گئی او زمخ کے زما بد سے دا نور خلق پینٹنگ او کیمیکلز وغیرہ سر کار کئی لگیا دی نو دل تا دا پارٹیکلز دی دے دا وجہ انسان تا نقصان وغیرہ رسے دی شی سنگا دا تن چکم دے فیس تا شیلڈ آ چولے دے سنگا دے کرونا دا وجہ تا اس پتا خلق ہم دا چل کڑے دے نو دے دا وجہ دے تا نقصان رسے دی شی نو دے سکے جدا الٹرنیٹیو دل تا اس کنسیکوینسز ہم زیاد تھی مطلب خطرناک کی ریشی اور چانسز ہم زیاد تھی نو دل تدو سو کو اس کنسیکوینسز سے خطرناک تھی اور چانسز ہم شترے 12 دن اور 12 نمو ایک تا یا دین کم دا غطیرہ رسول شو نو دل تکی چکم دے اس پینٹ یوز کی دا دیر خطرناک تھی آسان اگزیمپل بزدر کما کتاسو کور کے ماشی سپری کوئل زخپل لکا خپل روم کے کوما یا ہر انسان کی اوبویسلی یار ادا مچان ادا مختلف گند بھی ناغی دو وجہ تا تو نقصان کرے سی نو دے کے دا یو کوبر دے قبل ہو دے اگر ڈیر تیز دی چو کہ نو ڈائریکٹ سڑی تسا خراب کی ٹوکھے پہ ہو لگی اور کموٹین منگو گرو آگا لگ گران دیکھو آگا سڑی تسا دم نظر نہ خراب ہوئی دا نہیں چلا کزان تخلے تے خو نہ کو کمرے کی کو خو بیام آگا منگتا نقصان رسی نو سے داویم چی دواڑا کیمیکلز دی آگا چکم دا مختلف گندگی دا آغا ختمی نو مقصد دا دے چی مونگ آغا چکم دیر زیاد نقصان کی ناغ مونگ ختمولیم نا شوچیر دا خوز سا خرابی نو دا ہے پزی سا غرا کمولی شم نو دا طریقہ ور سرا کے دے شی پوچھو تاسو زمان پا خبر با انشاءاللہ کلیر ہے نو دلتا اس سیم دا سیدا دے چکم کیمیکلز وغیرہ استعمالی دائے مونگ خبر ہو کچھ دا ڈیر خطرناک تھی لکھ کنسیکوینسز ہم ہائی دی خطرناک تھی اور چانسز ہم شتا دے 12 دن ہو دو 12 نہ مونگ 4 تا یا 6 تا راک وزولی شو یا 9 تا مطلب دا ڈیفرنٹ ٹیبلز وغیرہ جوڑے دے شی نائے پزی مونگ سو کو کمونگ بل کیمیکل لو سالوینٹ پینٹ استعمال ہو نو بیو گورے 6 تا راک وزو 12 نہ ڈائریکٹ 6 تا رسٹ لیول راہ ہو بولی چھ کنسیکوینسز بے دمرا خطرناک نہیں لائکلی ہوڈ بیام شتا دے ہو اگر کنسیکوینسز را کم شو لکہ دل تک اس گورے منگ لائکلی ہوڈ نہ دی کم کرے دل تم کنسیکوینسز را کم کر دینا چکم دا تیر ایگزامپل ہو دے کے ہوں لائکلی ہوڈ را کم کریو چانسز لکہ اگر ریزلٹس ہو ماں خطرناک تھی خو لائکلی ہوڈ کم دی چانسز کم دی اس دے سین کے منگ چکم دے لائکلی ہوڈ نہ دی کم کرے چانسز ہو ماں دی خود آگے ریزلٹ ہمارا خطرناک نہیں سنگا تھا اس تم آسان ایگزامپل دا سپرے در کچھ دا کم منگ موٹین یاد سے بل استعمال ہو نہ امنگ دا وہی اچھے دا اے پزی تو بل کیمیکل استعمال کچھ تا تھا نقصان ہونا رسی اوکار ہموں کی دیشی تاپ سرم دشویلا کا
که داسې یو دغه ته یوز کړي نو هغه ټوخی سړی باندې ولګي ساه خرابه کړي، نو لکه شکر الحمدلله زموږ خو د ساه څه مسله نشته. داسې که داسې یو بل ته ني هغه ته د ساه مسلې نه، خو به غریب ډېر خراب شي، بیا هغه ته به بیا د اکسیجن دغه به لګي، لکه هغې بیا ځان ته نوبلایزر ورته وي هغه به لګي، نو ماته مختلف مسلې ورته جوړېدای شي. نو آسان حل څه دی چې مونږ کیمیکل بدل کړو، نو الټیمیټلی ریس را کم شو بارا نه چیته راغو، نو ډایرکټ چې کوم دی بارا نه چیته راغو. نو په دې به هم تاسو انشاءالله پوهې په دې اگزامپل باندې، ٹھیک ده؟ نو دا خبره به انشاءالله کلیئر وي تاسو. بیا چې کوم دی مخکې مونږ به یو چې رسه طریقه کار به وي، داسې دی بل اگزامپل مونږ ګورو. ښه بیا چې کوم دی داسې لایکلیهوډ دا دواړه مونږ را کم کوس بل اگزامپل ته ګورئ. د ماوس کار پرې خویره بل اگزامپل اوس ګورئ. د بل اگزامپل کې سیم کار کوي، دلته مینولی کار کوي، نو چانسیز هم شته دی، کانسیکوینسز هم خطرناک دي. نو دا خبره مونږ وکړه چې د دې څه مطلب دی، مطلب دلته اوس وګورئ لایکلی هوډ هم شته دی، کافی زیات چانسیز دي، اور د هغې چې کم دی هغه خطرناک کیدای شي ریزلټس. نو دلته پورې به امید دی تاسو به کلیئر یې، صحیح ده؟ دا وشو. نو دلته کې وګورئ دا اوس کار اټومیټک شو بار نه، ډایرکټ څه ته راکو شو چار ته، چې مونږ اوس کار طریقه څه شوه اټومیټک شوه، نو لایکلیهوډ چانسیز هم کم دي، دا ریزلټس به هم کم وي. ولې دا هر څه اټومیټک اوس کیږي، تا ته نقصان داسې نه شي رسېدی، نو په دې خبره به تاسو پوهیږئ څه مسله به نه وي، ټیک ده؟ نو دلته پورې خو تاسو کلیئر شي، صحیح ده؟ بیا چې کوم دی دا مختلف دغه مونږ وکتل، دا وګورئ هر یو دغه کې مونږ راکم کړی دی. نو اینی ریسک دیٹ ریمیننګ آفټر کنټرول، لازمی خبره چې مونږ کنټرول کوو به، کوشش به کوو چې راکم کړو، ختمولی خو نه شو خو راکمولی شو. بینګ امپلیمنټډ مطلب هغه ځای کې مونږ اپلای کړو، ریسیجول ریسک مطلب دا مونږ راکم کړو، ٹھیک شو؟ مطلب هر ځای کې مونږ راکم کړی دی ریسک. 5-4 بیا دلته دا مطلب ټوټل 4 دی، 5-1 زار 5، 6 3-2 زار 6 شو، لکه دا 2 دی او دا 3 دی، داسې دا 2 دی او دا دلته هم 2، 2-2 زار 4، 3-2 زار 6، 5-1 زار 5. نو دلته پورې انشاءالله کلیئر یې مخکې زما. اوس وایي څنګه به ډیسایډ کړي چې څه شي کنټرول کول دي اوس نه دي کول، د هغې باره کې مونږ وایو. نو دلته کې دغه به مونږ وګورو. سنس دیر آر سو مینی رسک کنٹرول، اگر کافی طریقے دی پی پیز منگا چولی شو، ہیلمیٹ، گلوز، دستانے، دا مختلف چیزوں منگ، ماسک وغیرہ چولی شو، بوٹان، دا ٹول پی پیز کے راضی پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹس، دا زان سر یاد ساتھ پی پی ورت ہوئی پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ، چاہے پرسنل سے کئی دا ہے پروٹیکشن کئی، اور اکوپمنٹ دے سامان دے اگر منگ استعمال ہو، ہیلمیٹ وغیرہ، یا تخپل پالیسی ڈے رکھا جوڑا کا، یا دا سیدا سائنس مو کتلی وی روڈ دا پارا مونږ استعمالو، او دا دی آیوش کے مخ کے چپٹرو کې شته دی، نو دا چې کم دی مو دا کو خیو من دا یو بل مرګرم دی هغه وی سس جوائن کوم، او هغه ته لگا مسله دا کوي، دا الریډی کورس دا ما سره ویلم دی آیوش. نو مونږ دلته پورې چې کوم دی وویل، نو اوس مونږ مخکې ځو. نو وی هیلپ ټو هیلپ ڈیسائڈ ٹو ڈیسائڈ څه کول دی، رسک کنٹرول کول دی، دیر از ہیرار کی وی سٹیپ تا، مطلب څنګه پوڑے نه وی، مطلب دلته پہلا نه پوڑے، دویم سٹیپ، دریم سٹیپ، فورم، سلورم او پنزم سٹیپ، دسی دا پنزه سٹیپ سی دا رسک کمولو، پنزه طریقې دی. ټولو نه اول خدا دی الیمینیٹ ہیزرڈ، مطلب زه ویم چیرته ګیس نه خطره ده، بس ګیس بند که ختم کا، نو دا خو حل نه دی. یا څنګه ما وویل چیرته دا ماشو د وجه زه کمره کې روم کې سپرے کوم، نو دا خو زه نشم ویلی چیرته ما باندې ټوخی لګي، نو بس زه دا دغه ختموم نه،
د دې حل دان دې د دې حل دادې چې زدا ریډیوس کم څنګه ریډیوس کوم زبل سپری دغه کما استعمال کم زما په خبرو پوهیږي تاسو الیمینیټ نشم کولای نشم ختمولای نو ریډیوس می کولای چې بل سپری می د کمپنی ول روړو نو داغه نقصانات نشته دومره درې طریقه دا ده چې زه هغه نه بدلوم زه سو کوم فیس ماسک خولې ته واچوم نو بس زما سانه خرابیږي نو پریونټ کانټیکټ هغه زی سره کانټیکټ زمونږ څه شو کم شو لکه الیمینیټ که زمونږ د شاته اگزامپلس کې وګوراتن په مشین باندې کټنګ کوي د لرګو کټنګ نو هغه دا دی چې دا خو نه چې اوس کټنګ به نه کوي چېرې دا خو مشین کټ کول کوي نو هغه څه وکړي هغه ځي کې که هیزرډ هغه نه شي کمولی نو ډایرکټ د دریم پوینټ ته راغو هلته کانټیکټ د سکو سلایډ یې بې برولو ولو مته پروټیکټر څنګه بایک کمو کتلي خلک سیف ګارډ سایډ ته لګوي چېرې که بایک وغورځېږي راغورځېږي خو ټینکی ته نقصان نه رسي خپو ته هم لږ ډېر بچت وشي یعنې داسې ټول زور خپو د لاسته راشي نو سړي ته نقصان زیات کیږي یا څلورمه طریقه څه ده سیف سسټم آف ورک دی چې ته قلم کار کوې چې دغه سیفټي رولس مطابق کار کوې نو هرار کې هم دې ته وایي سټیپس ته وایي ریسک کنټرول نو ټولو کې آخري او کمزوري طریقه پی پی ای ده که ته هیڅ هم نشي کنټرول کولی نو آسان حل پی پی ای دیتا هیلمټ ګلبس دا شیزونه واچوا خو هر ځای کې به خپل ذهن استعمالوي الله پاک مونږ ته ذهن را کړی دغه ذهن به مونږ استعمالو څه طریقې سره دې طریقې سره که یو ځای کې ته د بجلی کار کې صرف په هیلمټ کار نه کیږي هیلمټ به اچي خو ور سره ګلبس به هم اچي ولې چې هغه ځای کې د بجلی سره ته کار کې لګیا اور داسې بوټان به هم د پلاسټک اچي چې تا ته کرنټ چانسیس کم شي دا نه چې کرنټ به دې نه نیسي خو چانسیس کم شي نو ټولو کې کمزور طریقه دغه پی پی ای ده پرسنل پروټیکټیو اکوپمنٹ ورته وایي صحیح ده او مخکې زما بیا وایي موسٹ افیکټیو طریقه څه شو بس هغه الیمینیټ کول دي ختمول دي اوس دا تن مین والی شیزونه وجوته وي دو سوکو دا اټومیټک طریقو که دې نه مخکې چې مونږ هیزرډس رس باره کې ویل هغه تن چې پینټنګ کولو لاست پزی مشین باندې کو نو هغه هیزرډ هغه ځینې هغه الیمینیټ کو نو دا خبره راغه ٹھیک ده نو پہلے نه هغه سټیپ شو دویم دا دی هیزرډ کمول دی که کم مونږ ختمول نه شو کې ناٹ الیمینیټډ که ختمول نه شي نو بیا به ریډیوس کو دا سلورم سټیپ شو پنځم سټیپ دا بس ډایرکټ ختم کو حالته ختمول نه شو نو ریڈیوس کو ٹو اس پوٹینشیل ٹو کاز ہام شاغ منگ تو نقصان رسول شاغ منگ کمول شو نو زل تا مقصد دا دے چھ دا گور پی جنو ڈبے رکھ اپا مخا کڑے دے او دا با دے فوٹو سٹیٹ مشین یا پرنٹر کے بایا چھ نو دا ٹول ڈبی خودی کی نشا چولی آئی کہ دا یو پیکٹ یا آئی کہ 500 شیٹس بھی نو 500 پورا پا پورا نا چھ 300 یا 200 یا 100 یا 10 سلائیڈو نا دا شیٹ چھ کم دے آگا دے کے دیکھ دی نو دل تا سا طریقہ ہو کدھا چھ کم دے دا ریڈیوس کو راکا میں کو نو دا خبر دیو کدل ته ریډیوس کو مطلب څنګه ریډیوس کیس ته پکچر کې وګره دې خ ایزیلی دلته تګ را تک کولی شو ایزیلی څنګه سمارټ خان دی ولو ګره دا خلم دې چورانه کړي دا دی چې نو مونږ چې ریډیوس کو را کم مو کو نو خوشاله دي ولې دې چې مونږ ریسک را کم کو نو دا خبره ده بل چې کم دې سبسټیټیوټ وای دا یې پزی بل حل څنګه مطلب ست سپری اگزامپل درکو چې یو ماشو ولا سپری ډېر زیات تیز دی او ټوخی لګي او صحیح کار هم نه کوي نایې پسې د موټین یا بل یو کپ ښه کپ نه وي هغه زه استعمال کوم نو سبسټیټیوټ وایي چې د هغې پسې بل څه پروډکټ ته واخله هغه ته هغې دپاره یوز کوه سبسټیټیوټ ود ا لیس هیزرډیس سلوشن لازمی خبره تاسو ته ما ویل یو پینټ ډېر نقصان کوي لکه څنګه مونږ د سلایډس کې هم کتو نو مونږ بل پینټ استعمال کړو نو هغه دومره نقصان نه کوي داسې ما درته دا سپری اگزامپل در کو ماشو والا چې یو کمپنی د هغه ډېر زیات بیکار سپری دی او ټوخی هم لګوي نو هغه بیا ته پرېږده هغې په ځي بل استعمال کوو زس دا آفس دی زی او دی باندې جلدی هم دی چې زه به زر رسم نو هغه دا وایي سبسټیټیوټ دا دی چې ګاډی کې بیا اکسیډنټ کېدای شي نو ته د ګاډی مه یوز کوه ته ټرین کې لاړ شه بولیټ کې نو دا ته اوس ته پته ډېر تیز ځي د ګاډی نه هم تیز سپیډ کې ځي او بار ملکونو کې زیاتره هم دغه ټرین سیستم دی د ګاډو هم شته دی خو موسټلی خلک ټرین پریفر کوي چې دی کې ستا د چې کم دی اکسیډنټ چانسیز کم وي دا نه چې اکسیډنټ به نه کیږي ټرین کې کیږي خو چانسیز کم وي نو دا شانتې مونږ
خبرو کا چې دا مونږ ریډیوس کو سبسټیټیوټ مو کو خداو شلو بیا بل طریقه سره ډیفنسیو ڈرائیونگ سرٹیفکیٹ مطلب دا کورس مونږ هم کو ڈرائیونگ کورس والا وای سره کسو غواړي څنګه تاسو آیوش کورس کوي دام د یو کې دے او دا چې کوم ډیفنس ڈرائیونگ سرٹیفکیٹ تاسو تخکاری دام د یو کې وی مطلب دا دے چې دا د یو کې اصول مطابق دا تن پوی کړی دے مونږ او دا حساب کتاب دی دے بارا کې مونږ دا هر څه وویل ٹھیک شو دلته پورې خو پوی تاسو سبسټیټیوټ باندې چیر دا یې پځي بل څه حل هغه لپاره استعمال کا بیا دے نیکسٹ پریونٹ پیپل فرام کمنگ ان ٹو کانٹیکٹ آ زی تو خلق ماں الاؤ کباب سپریٹنگ ڈیم فرام ایچ ادر وہ پدے گیٹ باندھے اگورے اتھورائز پرسن اونلی مطلب صرف اتھورائز پرسن دل ترات لی شی اور سدے کیمیکل اسٹوریج دے اور بار پہ نشان لگے دے لے دے چھ دل تک کی کیمیکل دے مطلب ماچس وغیرہ کا تزان سر روڑے الاؤڈ نہ دی کاغذ ورتا روڑو انہوں نقصان کی دی شی اور لگی دی شی وہ بیادہ سے اور بلے گی چڈیر زیاد غور بلے گی اگر بیا کنٹرول کول مشکل ہے شی ان کلوزنگ مطلب دل تک کم گور دی سو کا سیف گارڈ ورتا ولا گول ان کلوزنگ بیہائنڈ بیر از آلسو این افیکٹو آف سپریٹنگ ہیزرڈ دا گور دی جال ولا گول ولے کدا نہ لگی نو دے تن لاس دی مشین کی دن ان خطیش اور دے دو جے نقصان والا رشی دی شنو آسان طریقہ ان کلوزنگ دے مطلب پروٹیکشن پریونٹ کانٹیکٹ نو کانٹیکٹ مونگ سکو پریونٹ کو لکه دریم سٹیج ته مونږ ورو شي پنځم خو نشو کولی چې مشین بند کدا خو نقصان کوي څلورم دا دی پسې بل مشین ما سره شته دی نه که دی نه ښه مشین وي نو هغه ګران وي نو هغه هم زه نه شم یوز کولی نو آسان طریقه څه ده دې ته مې سیف ګارډ ولګولو نو انکلوزنګ دې ته وایي بیا بل چې کوم دی سیف سسټم آف ورک دی هغه ته زه یم چې روره کله ته کار کې تب ایئر مف یوز کې ایئر مف دې ته وایي څنګه د هینډ فری غونته کې د غوږونو ته لګولی دي دا تا کلو لگے نو تا بیا مینٹلی نہ ڈسٹرب کی اور بل دام دے چکل تا اس تو زویم انٹرنیشنل کمپنیاں نہیں دی نو آئے کہ دا ہر یو تن ڈیوٹی خپل خپل ٹائم ادا سے نہیں چاہیے اوتن 24 گھنٹے وکار کئی ہر یو تن خپل خپل ڈیوٹی ٹائم یا حساب سے راغ کار کئی اور باقی ادا داغا چیک اپ وغیرہ دا شیزو نہ کی گی سنگا پاکستان کی مخ کمپنیاں نشتا نہ دا سنگا او جی ڈی سی ایل دے دئی تنخواہ گانے میں رکھ دی بل اغیم دی سیفٹی دی وجہ 15 ورځې کار کی 15 ورځې چھٹی وی اور تنخواہ گانے ماشاء اللہ 5 لاکھ 10 لاکھ داس تنخواہ گانے دا گئی اور ڈیری فیسلٹیز دی اور بل بتا سوچ کوئی ارے دئی خود ڈیوٹی ڈیرا مزیدار ہے نا 15 ورځې کار کے 15 چھٹی عام پدے وجہ چہرہ التا مختلف کیمیکلز یا استاتا نقصان در رسائی نو 15 روز چھٹی زکئی چہرہ تب فیلڈ نہ باہر ہے نو تانا باغ مطلب دا انسان گورے دا غصے برداشت کول دا ہر سیو لمیٹ وی نو دس انسان باڈی چې کم دا کیمیکل ابزارف کوي ابزارف کوي کاغذ ته زیات ابزارف کوي نو تا ته نقصان رسول شي لکه یو خبر درته زه وکړم چې دا څنګه سیمنٹ دی د دې د لوګي خو خلک دغه کوي څنګه عام مزدوران آئی ته پتہ نشته خو دې د وجه کینسر لګي نو دا اوس ګوره عام خبره خو چاته نه ده پتہ چې سیمنٹ او د لوګو د وجه تا ته کینسر لګی دی شي نو موږ سو کو سیف سسټم آف ور پرووائڈ کو چیرې چاته نقصان دی ته اونو رسی یا څنګه زه وایم پایلټ وي هغه ناست یا غم د ایئر مف یوز کړي چې څنګه F-16 یا داسې یو بل دغه مونږ ډیوایس دغه وګورو نو آئی چې تیریږي نو سړی باندې سر باندې دړکې خو چې کم پایلټ ناست یا هغه ته داسې شور والے نه میسوجی آئی ایئر مف یوز کوي لکه اینٹری پر شانتی ہو دغه ڈیوائس ہی نو هغه دا چې تا کمفرٹیبل کوي لکه تا ته هغه شور وغیرہ نه محسوسیږي نه داسې تاسو په فیلڈ کې ګورې چې کم ځکه ریزنیبل پریکٹیکیبل ڈیوائس دی هغه به زه هغه طریقہ استعمالوم لکه هر یو ځکه بس سیم ډیوایس مونږ سره کار نه کوي ٹھیک تا بیا چې کم دی ټولو کې لاس مونږ سره پی پی ای دی لکه گلو شو جیکٹ شو جیکٹ مونږ دی وجه نه شو یو خو پته لګی چې دا ورکر دی لکه مثال په تور زب آسان اگزامپل در کوم آرمی والا یا پولیس والا زه جنرل اگزامپل در کوم کدا وی نو سړی ته پته لګی چې او هغه وردی اچولی بس تا ته پته ولګی چې او یاده دی آدر ته وی نه چې السلام علیکم زه آرمی والا یم او البته کته بغیر یونیفارم نه راځي نو بیا سړی نه پوهیږي نو مطلب دا دی چې دا ډفرنٹ ڈیوائسیز دي چې دا ته اچھے نو یو خو پته لګی چې ته سیفٹی فالو کې او لکه فائدې شته دی ډیر او داسې کامن نالج هم دا وایي چې دینا مونږ ته نقصان نه کیږي بلکې فائدہ ده بل د دې جیکټ مونږ ته دا فائدې کې شپیس تاسو کې سوک ڈرائیونگ کې آئی ته به پته وي چې دا کم لائٹس وغیرہ هغه په دې باندې ریفلیکٹ کیږي نو مونږ ته پته لګی چې دلته سشتا سنگا روڈ باندھے کیٹ آئیز بھی ہاں پی پیزو شو
بیاسه وی ان جنرال ریسک کنټرول ریلی ریلی اون پیپل ریسک کنټرول سب باندې ڈیپینڈ کی خلکو باندې بٹ آر ویکر دین دوز دین ڈونٹ اس د سره ہیلمٹ تو خود نه چي اوس د سیدل ته دا سیفٹی دے تن خپل طرف نه دا سیف گارڈ سائڈ ته خې دی چیرہ سوک دل تن را نه شي هو ایکسیڈنٹ ک کیږي یا مثال دا تن صحیح کار نه کوي طریقے سره دی منډې وی هم نقصان کې دی شي نو سیف سسٹم آف ورک سے اس دے منڈے ہوئی پارام راجا یار پارام کار کا وانو سیف سسٹم آف ورک شو ایس ایس او ڈبلیو سیف سسٹم آف ورک شو ہم ورتو ویل چھ دا کار دا طریقہ دا یا مثال پر طور تو سکول تا راجے اس تا 8 بجے کلاس وی سکول لگی کتے 8:30 بجے راجے جرمانہ کی کہ وال بم کھڑے او کدا سی نہیں تا 9 بجے راجے نو بیا بس اڑو رات لو ضرورت دینا چھٹی کا وڑا رے نو مطلب دس ڈیر جابو نہ داسی وی چې تاسو ته وایي کلیئر راځي تنخواہ نه به کٹنگ کیږي او دا مختلف فیزونه در سره هغې لمیټیډ کوي نو زما په خیال دا به ډېرې دغه ختمو تاسو مایک انمیوټ کړي ما ته یو یو تن جواب راکړي چې تاسو څه وایي دا ډېر دی که مخکې ځم تنی بوش ته ریډي یې بس ته خپل دغه وکړه مطلب پیپر ته پاره انرولمنټ وکړه او بس نے بوس پر پڑھ ٹھیک ہے سر مطلب نہیں او کنا تے وی چھ رما ٹھیک ہے سر مسئلہ رات لی شی نو جی سر زم چھ رس ماخ لا لکتا تیاری نہ د کڑو تے وی چھ ز ڈائریکٹ کار کوم نو دا شیز بیا مزہ نہ ٹھیک ہے سر ٹھیک ہے سر ٹھیک ہے دا د د سکو کوي ثابت بھائی خورس حوالے سر آغا میں کلیئر ثابت بھائی جان میوٹ کے چتا نور مرگری دی مائک کار کئی د زاهد ما خیر مایک کار نه کوي کده کم یو ما ته اوس یاد نه دي نو کتا سو ساجد بھائی مایک ما خیر کار کوي نو بیا نه نه تاسو کوم دلته ساجد بھائی مایک کار سر جی آواز راځي ہاں ہاں ہاؤ جی آواز راځي سر جی کرسچن نشته سر جی بس کمخ کی زاین او تلی شي او کنا ساری دلی وای نه نه ما ته بس نشته دی بس او مخ کی زما خو تاسو ته ګورم ک تاسو ته مسئله نه نو مخ کی زما بس لک کارو کوي سر جی او سو یو ټاپک نیمو کوي بس ته ٹھیک دی ما دا ساجد خو مایک خراب دی دی ځان صرف ان میوټ کی جما ته دلته اشاره ملاو شي چاو ٹھیک ته بس او ځان واپس سید سر جی کلاس والا ز سید نن خو دل کا جادو کو مایک تے کار شروع کو سید دا مخ کی زما بزان میوٹ کے ٹول ٹھیک تے مخ کی زما خادل تا پورے خطا سو پوچھے چ سیف سسٹم اف ور پر کار دے نا گے دا پارا سکول دی پراپر ہر سر ٹک ٹاک پکار دی چ ساسو کم مٹیریل وغیرہ دے چا ہر سر ٹک وی دا کار کولو طریقہ ٹک وی دا کار کولو غلط طریقہ کہ تکے نہ غیر وجہ نقصان نہ سیدھی شی خب سیف سسٹم و ورک من خبرو کا بیا چ کم دے دینا مخ کے من مختلف ڈیٹیکٹر لگولی شو لک سنگ عام طور باندې انسان بیماری ٹمپریچر وغیرہ ورتا معلوم ہے نو دس دا مختلف ڈیوائسز من لگولی شو چ دے دا من تا پتہ لگی دا ٹمپریچر یا ادر چ کم خبری دی خو دام نه چې بس پاغه باندې مونږ ټوله بروسه وکړو ماشين دا کله کله خرابې دیم شي لکه انسان چې وي یار گاڑی دغه پته نه لګي کله کله بریک فیل شي ټیک ټاک وي او دا اچانک بریک فیل شي یا بل څه مسله وشي یا سنگ اٹومیټک گاڑو کې دا زیاتر مسله راځي حادثه آئے کې هم ډېرې کیږي یعنی زما خپل پرسنلی اٹومیټک گاڑې خو وخت هغه کې دا قدم مسله نه چیرې بار بار گیئر بدلوا خو آئے کہ خلق وہی چیرا وائرنگ کدی شارٹ شو بس بیا بدی غر کئی لکا خواسم آٹومیٹکی نو آگا ہر سخ پل بس گڑ وٹ شروع شی اور مینول کے خدائی چی تا گیر میر بدل کے نو گاڑے دے پدی کم سٹارٹ شی خودے آٹومیٹک گاڑو کے فائدہ دادا خو نقصان آتیم شتے دے تھیار تا فائدہ شتا نقصانم او زل دے اگر انسپیکشن ریکارڈ دے چی آیا دا مشین کار کئی ہوں کنا سی دی تش لگو لے دے نو دا سی دیر ڈیوائسز دی آگا منگ استعمال ہو چیرا دا منگ سر کار کئی کنا سی تشتی لگولی دیو کار مار نہ کئی نو دسے ڈیٹیکٹر منگ پکی او لگو سموک ڈیٹیکٹر مطلب دا منگ سرا لگی وغیرہ ڈیٹیکٹ کئی بیا دے دو وجہ الارم کدے ور سرا کنیکٹڑی الارم ہم در تک گئی دسے وینٹیلیشن پراپر پکار دے مطلب مختلف طریقے دی صحیح دا اس دا اینیمیشن ڈیر انٹرسٹنگ دے دے کہ آگا پینزے طریقے بم
وایو چې کم تاسو وویل شاته 15 طریقې ټول نو ول الیمینیټ ته مطلب خطرې کدا د الیمینیټ کا کې الیمینیټ کولې نه شي نو بیا بل طریقہ کوم یو ده نو زدا سه کوم چې یو یو جواب برا کوي اول عابد به اترا ته وای چې دا یو خو مرته الیمینیټ ته دوی مکه یو طریقہ ده اذان ان میوټ کې مایک او جواب را کې بیا اذان ته مایک میوټ کې اول دے جواب را کے چھے یو خو الیمینیٹ دے دوے مکمہ طریقہ دا عابد سجان اڈاس ریڈیوز ہاں گوڈ ٹھیک تا زان تا مائک اس میں اوٹ ساجد بھائی تاسو جواب را کے چھے بلا کمہ طریقہ دا پریونٹ پریونٹ کانٹیکٹ دے سا مطلب دے پدے مالک پوئے کا آو جی پریونٹ کانٹیکٹ چی کم کانٹیکٹ لکه اوس ماشین دی هغه چی مې کپڑے ما پړیا بل سنیو چې هغه لمو پر دغه کوکرا پر طریقه لکه جال مال ټول ارس بوله ها ګور هغه نه خزه ارس پلوشي صحیح ده او کوم کیمیکل فیکٹری دا هغه کې چې خطرناک کیمیکل دی نو الته کې مونږ دغه باقاعده خیال ساتو صحیح ده ګور ریس ارس ول کنټرول کو صحیح ده ګور خدا سے لگا گورا نور سا اگزیمپل را کا کستا ذہن کی کار پہ کئی بل سا لگا اس آسنگا سپری اگزیمپل میں در کرو ماس ہوا چوا زاہد بھائی تاسو فیلال زاہد کا میوٹ کے کنا او سوری میوٹ کے چھ ساجد بھائی سر ازا خبر کم اچھ دے ماتا جوابون را کی بیا تاسو باری برازی سیدہ لکه اوس دې کې سپری کوي نو هغه کې چې کوم خطرات لکه په انسان باندې راځي چې هغه د پاره ماکس استعمال کی او بقاعده خپل دغه کی اکوپمنت ارت استعمال کی صحیح ده ګوډ خاص زاهد دې کنه هغه کماته جواب را کی کمای کې کار کولو الا کمای ته ما شړ شړ کوي نو بیا ایمان کاو بیا مسله کوي او ٹھیک تے زوس جواب را قبل کم ہے طریقہ دو اگے لگ ایکسپلینیشن ہم را کا یو ہو سر جی اخری چ کم ہم ات یاد ہے پی پی ای والا لاسٹ والا چ کم صحیح دا گڈ انہاں دا اگے سم مطلب پی پی ای پرسنل پروٹیکٹیو پروٹیکٹیو او ویری گڈ ہاں صحیح دا نو دے نہ سکے گی دیکھیے سر جی دا مائک دے بیا شڑا شڑا کرو کو دا انٹری کی دے مسئلہ لگی رہا تھا کسی میں چل لے شر شر کرو وہ سب پورے کو آواز مطلب کلیئر پتہ لگی چاہ مزدوران دیا انجینئر دی پسائڈ باندھے کار کئی یا مطلب سیفٹی والا دی اگر ہر سو کے دیشی نو دینا منگتا گھٹا فائدہ داو شوا یو خو کلیئر کٹ پتہ لے گی چہرہ داکار سنگ طریقے سر دے صحیح دا بل دلتا یو کار کی گی روڈ مینس کے دا یو ٹیم راغلے دی دا روڈ کار وغیرہ کئی نوز گو رہے ہیزرڈ سے دی دیر زیاد تھی رسک دیر زیاد تھی چھے ایکسیڈنٹ روشی ولے دی روڈ مینس کی یو قسم والا دی سائٹ تھی خو بیام گاڑی خور دیر تیز را روان دی کنن نیز سر کا ٹکراو شی نو نقصان کے دی شی یا دا تن خپا باندی گاڑو خی جی بل سو شی نو نقصان خو کے دی شی ولی گاڑو والا خطا سا پتا آورٹے کم کئی نو نقصان رسی دی شی نو دل تا اس رس تیر ہائی لیول باندی دی دا با مونگ سنگا را کم او مونگ پینزا طریقی بھی لیو پہلے نے طریقہ مونگ با الیمنیٹ کا دا روڈ ور تبیخی بند کا نو دا خوی حل ندے کنا چیر از ما دل تکار کی گی نو دا روڈ در تزا بندوم نو پہلے نہیں طریقہ دل تکار نہ کئی نو دا با گور ہے کنا چھ کم زی کے کم طریقہ فٹ رازی اگا سیم طریقہ با ہر زی کے نہ اپلائی کوئے الیمینیٹ کار نہ کئی صحیح نو دویما طریقہ سا دا ریڈیوز تے راکا میں کا
مطلب وہ گورے مختلف زیونوں کے بورڈ زیولا گولنو گارڈ و سپیٹ را کام شوکا 120 کے روان اس با 80-60 سپیٹ کے وزی نو دویما طریقہ داو شوا اس دریما طریقہ سبئی پریوینٹ کانٹیکٹ تے مونگ بیل بیل زیونوں کے بورڈ زیولا گول او تاس تا پتہ می چکر روڈ کی کار کی خلقو دا سی بورڈنا وغیرہ لگولی نو سو گورا دی سیفٹی دا پار دا یو لائن ایکسٹرا سیف کے خو صرف یو لائن کلاو پر خو باقی دا دو لائنوں نے ورطا بند کری دی تاسی چی کم نیکس میتھڈ دے سیف سسٹم آف ورک تی ٹول پی پیز ہیلمٹا چولی او دیتے ویلی جی کتا روڈ دیکھو او درے گے نو پا روڈ با مارڈلنگ نکے گو رہے بیا بدر گاڑی سر بدر ایکسیڈنٹ ہو شو کے دیشی مڑم شی لکا سپیڈ بے ڈیر زیادی نو تب اخپل لیمٹ کے حدودو کی دن نبکار کے نو دا خبر دتا مو خول چی ردا سسٹم دے او پا دی طریقے سر بکار کے اخپل مرضی بنا کے چی در زخو مزدوری مزر روڈ باندے کار کو مو ہیلمٹا چولی نو ماتا ایکسیڈنٹ نشی کے دے نو دا ہر گز مقصد نہ دے چھ بس تا ہیلمٹ واچو نو نہ ایکسیڈنٹ بنے کی گی نا منگ دا ویچ کا ایکسیڈنٹ کی گی نا تا تا با نقصان تے آغینا نہ رسی منگ دا خبر ہو کا سیدہ سیف سسٹم ور ورک و شلو بیا پی پی ای خبر آدھا ہے تو لوگو رے ماسک و ہیلمٹ و گلابز و دا دے چھ کم ڈرل مشین دا مشین سرکار کی دا ایر مفا ما چولی دا غبونو تے مشین لگو لے دے دا سی ہر یو تن خپلی صاحب سرا سیفٹی فالو کئی لگیا دے کدی زی کی دا گیس مسئلہ بھی یا گیس کار کی گی نو دے با بیا ماسک وغیرہ میں استعمال ہے کدی اوبو وغیرہ کی کار کی نو دے با آکسیجن سلینڈر وغیرہ بدا استعمال ہے ولی با استعمال ہے دتا دا سا مسئلہ آگے دا وجہ کی دیشی اب بیا دا پنزا طریقے منگویل نو داو گردا ٹول خولی دی ٹول اول طریقہ و ریڈیوس مطلب سوری الیمینیٹ کا ختم ہو لکھو نشو نو دویما طریقہ منگ ریڈیوس کا دریمہ طریقہ منگ پریمنٹو کا بس الورمہ طریقہ کی دادے چھ سیف سسٹم آف ورک تے زتا تا دا کار خولو طریقہ وخم اوٹولو کے کمزور طریقہ خو کم از کم خدا چھ فالو کے کا نا لگا زب مثال میں مچھ دے کرونا وائرس کے خلق ویل چھرا ماس آچوا نو ماس آچول ندا نا دے چھ وائرس نہ لگی نا بلکہ آگے چانسز کم شی دا بدر تپت ہوئی مطلب دا یو سیفٹی دا کتا تو کہ نو نقصان کم دے شی دانے چھ نمب کی گی خود آگے چانسز کمولی شو نو پدی طریقہ دا پینزہ طریقی دی دادر نے انٹرویو وغیرہ کم سکتا پوست کولی شو پکار دے چھ پدی ماندی تاسو کلیئر یہ دا تاسو تا انشاءاللہ نی بوش کم فائدہ در کی تاسو کی اسو علا کان آلیڈی نی بوش کم انرول دی ناغی تا بدی بارہ کے زیاد معلوماتی ہو تاسو چکم آیوش والا یہ لکا چکم نی بوش نکی خواہی تم پکار دے چھ دا سی ازدک ہے انشاءاللہ دا بتاسو تا فیل کم فائدہ در کی وغین علاوہ جی کلا نبوش وغیرہ کم الکان کی آگی تم آلریڈی نقصان تھی نہ کی گی مطلب فائدہ تھی کی گی اور چکا دیکھی نور تنان بیسا بات نبوش وغیرہ کی نہ آگی تم فائدہ کے دیشی دا خبر ہوش والا وہ ایلیمینیشن از سیفر آپشن ایلیمینیشن خو منگ تو پتہ سیف آپشن لکھو بیا وہی وٹ وڈ کاز اس ٹو چوز بیریئر انسٹیڈ کتا روڈ بندے دا ای پسی دا بیریئر استعمال کدا دی خوا اورنج کلر چتا اس تخکاری نشانے ور سر ور کڑے لگا ز مثال وے مچھے رز کور کی یو بمبا ٹک کوما نو ز خدا نشم پولے چ ٹول ٹینکے لگا بدل بغو بند کم یو دو رز دا پارا چنا او ب بنا استعمال وے نو ز کوشش کوما چا اگے تا پاس ز ربڑو تڑما یا شاپرو تڑم سن سو کم چ اگا ٹائم دا پارا اگا کار سٹاپ شی مسئلہ ختم شی آئے تذنو بمبو لگوم یا مثال پر توڑ کور کی او بورڈ کی زکار کم بجلی کی او بٹن چینج کم نو زا خود سے نشم کو لے چھر زا کور کی کار کم دا پورا علاقے بجلی بند کا دا سے خود چرتا ندی شوی البتہ چکا دیر غٹ لیول باندے کار کی گی نو بیا اور از باندے بجلی نوی سنگا زمون نن دفتر کی بجلی نوا آسے زمون بجلی نزی خونن ال تا کار کے دونو آغی دا وجہ زمون ٹول اور از بجلی تقریبا نوا دیر لیٹ ٹائم کے راغا نو مسئلہ دا دا چھ دا سی ہر سا دا پارا بتا ہر سا نش بندو لے ایتا وی رز روڈ بندو ما نو بس دا زکا بندو ما چھرا یا تا وی چھرا سا گاڑی الا چلو پا روڈ ماندے چھ کلا روڈ خالی وی نو دا خود کم اکل تیا دا تا با ڈرائیونگ الا ازدہ کی چھ کلا تا رش کی روزی سٹارٹ کی بلک دیر گبراوے گی ماخ پلا چھ ڈرائیونگ ازدہ کڑو گاڑی کے نو رش کی بلک دیر ہنگ کے دم و بس یو کال میں زیاد تقریب بنو شو بس زمان ایکسپیرینس زیاد شو نو زنا کنفیوز کے خیزی لی گاڑے چلوم نو مطلب دا ایکسپیرینس سرم سشیزونا کی گی
داسې نه چې بس فرست ټایم باندې روډ ته روځو و ډایرک به ماسټر شوی په فرست ټایم کې هر څه نه کیږي ٹھیک ته کنه نو وی رسک مسٹ بی ریڈیوس اصل مقصد دې چې رسک مونږ راکم کو سو فار ریزنیبل پریکټیکیبل ریزنیبل پریکټیکیبل مطلب ګلاب ادا دې چې دا ریزنیبل وی مطلب مناسب وی اور پریکٹیکیبل مطلب چې دا یې باندې هغه ایفرټس وغیرہ دومره نه لګي دې کې درې شیزونه راځي ریزنیبل پریکټیکیبل ټولو نه ور ټایم دې ریزنیبل پریکټیکیبل دا مطلب دې دا ځان سره تاسو نوٹ ام کې ٹھیک تک کنه دا ځان سره موبایل لے کا هر سدی دا ځان سره نوٹ کې دا در نظم ته پوسټ کولې شم دې کورس اینڈ کې یا هر چرته دن ته پوسټ کولې شم یا دا نه انٹرویو کی سوک تا پوس کو ریشی مطلب دا مختلف زیونوں کے ٹائم کاسٹ خرچہ ایفرٹس مطلب سمرہ ایفرٹس پہ زما لگی سمرہ محنت پہ زما لگی داغے بارہ کے ز خبر کوما چہرہ زما نہ پہ ڈیر زیادہ ٹائم ہو لگی اور نہ پہ ڈیر زیادہ کاسٹ ہو لگی اور نہ پہ ڈیر زیادہ محنت زو کما نو پدے ٹولو کی زما و ٹائم پدے وہ جلے گی کزدہ روڈ بندوم لازمی خبر گاڑی بڑائے وٹ کی گی په بل روډ به ځي نو هغه روډ باندې به رش هم زیات شي او که داسې ته ډرایونګ کوې نو ستا به ټایم کم به لګي زیات به لګي که نه نو په دې وجه مونږ سره دا روډ بندولو آپشن ټولو کې بیکاره دی نو ځکه مونږ بندوو نه مونږ الټرنیټیو ورته نو دا روډ بندولو طریقه خو ډېره ښه ده چې زه به روډ بند کوم خو چې څوک ډرایونګ کوي هغه به ټایم زیات لګي لیټ به رسي تاسو ته به پته وي خرچ هم پرې زیاته راځي لکه ستا به پټرول وغیرہ ډېر ضایع کیږي مثال ایفرٹس دا جی تو ایکسٹرا خواہری کے مثال کا خبر ہو کما چھ نن سوا خو ایگزیکٹ رہتا پتہ نہیں تو اول یا سنگا کو ہارٹ ٹنل لے یا مطلب چترال ٹنل لے دے سدا سے دے چھ ٹائم مائی مثال دے بٹ والا خما خیال دا سے خو چترال والا ما اور دے لی چھ سات آٹھ بجے بند چھ نو بیا بتا غر دا پاس بتا سے گول گول بجے او کتا وقتی راضی نو ٹنل کے سڑے دے سی سیدھا سیدھا تیر چھ سنگا مادا بلو لائن تیر کو نو مطلب دا دے گورا کتر ٹنل استعمال ہے نو ستا لارا ایفرٹس کم لگی ہو کتر ٹنل باندے نا زے تا برن غرون الٹو الٹو لارو باندے زے دا اوز گرین کلر کم نو گرین کلر لائن میں چڑھ راکو تا اس تخکاری نو دا زما روڈ دے یا ٹنل لے دے ٹنل نا چیزا زما نو زما مثال 40 منٹ لگی ہو کتر دا سے دے ٹنل دا پاس چڑھایانو باندے زما و بیادل تر آزما دے پوائنٹ تا نو پائے باندے زما ٹائم لگی زیاد کنا بولے چې زه دومره هغه سر نه به راتاوېږم نو ماته لازمي خبره نقصان به کیږي نو دی کې درې شیزونه دا نوٹ کړئ دا آنسر ولیکئ ټایم دی کاسټ دی اور ایفرټس دی صحیح ده ریزنیبل پریکټیکیبل دا مطلب دی ټایم کاسټ اور ایفرټس دی دا مقصد دی صحیح ده اوس ما خبره همدغه وکړه تاسو ته مې چې اگزامپل درکو چې زه ټنل نه داسې سیده سیده راتېر شم نو زما سره ټایم هم کم لګي ایفرټس او کاسټ هر څه کم لګي بجائے دے چیز لیٹ راشم یا دا سے ٹائم کی چاہ بند بھی نو زب اب یا ٹنل تا پاس نہ بتے رہے گا غر باندھے نو پائے باندھے دے گاڑی پیٹرول یا ڈیزل ہر سے چیز غم ڈیر لگی خطرناک غم ڈیر دے نو مطلب ہر حساب سرا منگتا گران پروزی ٹائم ہم پہ زیادہ لگی کزل تو پتے سیدھا سیدھا روڈ باندھے رازم نظم چیز مثال 30 منٹ کے زیادہ ٹنل کراس کوم دا چترال ٹنل ختم دے گا نا دا کواٹ والا خما خل 10-15 منٹ کے ختمیں گی برحال اصل مقصد میں دادی چتا سو پدے پوش ہے اور کسے دل تو برن اعظم نو 2 گھنٹے لے گی اور دا خطرناک تھے بولے پدے بنا ٹرکوں وغیرہ روانی نو آغا کا بریک مریک فیل چھو نو ایکسیڈنٹ چانسز ڈیر ہائی دی نو دا اوپر رسک کم پکے ڈیر دے نو مطلب دادی چتا طریقے بتا سو فالو کرو ہے اس چکم دے ریزنیبل پریکٹیکیبل تا سو پوش ہے دا دان سرا یاد ساتھ ہے که درت لگی چې دا ډیر دی نو بیا ما ته ووایې دا نه چې بیا هلته پوهېږئ نه زه مخکې روان یم نو بیا مزه نه کوي تاسو کې چې کوم دی ساجد راته ووایه چې ټیک دی مخکې ځم که دا کافي دی بس دلته پورې آواز دې نه راځي فی الحال سر جی دا نه برابر دی حاضر ٹھیک تھا وہ سو تم میوٹ یس سر دمرا ٹھیک تھے سر ٹھیک تھا زاہد بھائی تو سب او کسا کوسچن وی بیا یو یو تپو سو کہہ رہا نا ٹول یو زے مک اوے جی دا دل تپو رے نند پارا کافی دی
دا 49 سلایډز مونږ ویل سبا به ان شاء الله زمونږ دا 3 ماډیول به ختم شي نو دلته پورې تاسو کوېشن یې رانه تاسو کې سرجی ریزنیبل پریکټیکیبل کې مونږ ټایم کاسټ او افورت ګورو هاو کنه څنګه مې درته دا ټنل والا اگزامپل در کو نه سي نور اگزامپل هم بلاړې دي ٹھیک سر افورت سر افورت کنسیکوینسز څه ته وي هغه راته لګوې کنسیکوینسز وای ریزلټ تا لکه زه تا ته هم کنه چې ریزلټ خو سره بای فیس خو یاد نمونه را نه هېر دي اوس دا عبد خو ما ته یاد دي نه بوشن کوي نو زه تاسو په یو مچ کنسیکوینس څه ته وي سر جی دا نن در سره ملاو نو شو مدا غو يم کنه مو به چې ما صباح دا ساجد سره زنه ملاو خا خا صحیح ده ساجد سوري ساجد سره نه ملاو شه زاهد سره ملاو ما عبد سره بس اصل کې را کلاسونه او کارونه ډیر زیات دي نو بیا هریږي کنه دا غو مسله ده بهرحال زه تاسو کنسیکوینس ها کنسیکوینسز دې په یو بیا قبل څه کوېشن نو بیا رانه تاسو کې کنسیکوینسز ګلاب دې ته وایي چې ته اوس ګوره ته د نه بوش کورس کې آیوش کورس کې ستا ذهن کې څه کنسیکوینسز دي ریزلټ دا دي چې ته کورس وکې ته ان شاء الله اول یو کے سرٹیفیکیټ ملاويږي دویم کنسیکوینسز به دا وي تب ان شاء الله پدې جاب کې او پدې باندې جابونه ډېر ښه وي سیلري به څه وي ډېره زیاته وي نو کنسیکوینسز څه دي تا ته پته ده چیرې چې دا کورس وکم نو زه دې بس څه ریزلټ لوزي نو ریزلټ درته پته ده کته نه بوش کې تا ته دا غیم پته ده چې څه فائدې دي او غټه غټه تنخواګانې هم دي او بیا چې ته کله ولګي سیفټي افیسر بیا بس هم ته پوه سم نه کې دا سي دې کړه ما دې نه سر دې خبرې نشته دي ښه صحیح ده خو بیا به راځو د خیر راځو موږ پوز دا راش ما دا به در چګر کیږو صحیح ان شاء الله سر جی آو جی سر جی هازارد نقصان ته وي کنه نه هازارد خطرې ته وي هازارد خطرې ته وي او خطر لکه اور دی دا هازارد دی دا پین دی پین لیکلو ولا دام یو جی سر هازارد دی ولی کدا ستال سترګي کې چوباو شنو لازمی خبر ډېر نقصان کې دی شي لکه هغه سر پوینټ هم دی اور نیگیټیو دواړه خ فائدې هم شته او نقصانات هم او د سې زده بلیډ خبرو کم نو سر جی هازارد اور ریسک کې بیا ریسک خدا دې کنه هغه کې ته دواړه شیزونه ګوري چیرې د دې څومره چانسز دی او د ریزلټ بس وي ریسک خو مونږه غي ته ریزلټ لکه اوس تا ته مې چې هازارد دا دی بھائی زه تا ته هم تاله انګلیش نه درځي نو ته نه بوش نه شي کولې ولې چې ته پوهېږې نه چې دلته سلایډ کې څه لیکلي دا نه چې دا ډېر ګران انګلیش دا انګلیش اړو درځي نه نو دا هازارد دی وایي چې تاسو بيخي غر کې اوس دا دی چې بھائی کتا ټریننګ پورا اغشتي نو ته ډیس واخله چې ته خپل نه پورو کې نو چانسز دا دي چې پیپر به ته څه شي کې پیپر به پاس کې کنه نو دا دې سر چې دا ټول دې چې دومره چانس سر کزه پورا مهنه تو کم چانسز هم زیات اور ریزلټ پیدا هیڅ زب پاس شه ریزلټ سم شته دی اور ریزلټ هم پته لګي ریزلټ هم شته هازارد دا صحیح سر پته لګي خطر خو پکې شته دی پاس فیل نو دا پاس فیل پکې هازارد دی شته کنه پیپر خو هم دې ته چې پاس بالکل نو پاس فیل پکې هازارد شو جی او کپاس شي دا پس پس کی کفیل شو هغه نه پس پس کیږي نو مطلب تا ته دا ریسک پته لګی چې سر ریسک ته خبر ٹھیک شو سر خ ساجد بھائی ما په خیال نه ست پوس کولو زاهد ما ته خو یاد نه دي خ ساجد بھائی تاسو وایې که سب کوشن وی د سو کوشن نشته سر جو خدا ویډیو نو ورکلین دا بلنو ما را غا سر جو دي تا تمل نن نو نا غا ما ایڈیټ کړی دا ما په خاطر په غا مې اپلوډ کړی نه دا آبا خیر اوس به دا بلم اپلوډ کوم دا اوس ولا بیگا اصل کې دا چې شو چې زړیر ستړی هم نو چې څنګه مې تاسو کلاس واغشتو لیپ ټاپ را نه ان پاتې شوی بس ایست ډایرک ودښ وم غنه زه لیټ ودا کې غوا نو بیا سهار هم چې بس افیس ته لاړم بجلی میجلی نه و کارونه و نو بس بیا می خې ټایم ملاو نه شو بس د سی اس بس دا اپلوډ کای کنه سر جی چې مونږ یې ګورو بیا بار بار نه ان شاء الله مونږ ته راشن کوایم دی واتس اپ کې نو مونږ ډاونلوډ کول ضرورت هم ناراضي مونږ سوال لري چې وکیږي او نو واتس اپ ته کومه شي راتلې ولې چې اوګد ویډیو وی جی کې کنه 1 جی بی 2 جی بی فایلی نو یوټیوب ته ځکه چې هم آنلاین ګورو نه بار کا فائدہ کیږي دا غینا اگر تاسو موبایل لا سپیس پر سیف کیږي
ډیټا خاص هم نن سبا دومره ګرانه نه، 200-300 باندې ډېر زبردست پکې جوړه کیږي. نو آنلاین ګورې په یوټیوب نو دینه تاسو ته ډېره فائدہ کیږي، پوه شو؟ آنلاین ګورې پورا نه به درته فائدہ کیږي. او سر جی دی کتاب خو نه راځي دی د نیبوش کتابی چې کم نیبوش ولې دی کنه، او د آیوش هم دا غیر لکانو چې لکه اوس د عابد دی دې ما په خیال چې دغه نه کوي کنه، پیډ نه دی که پیډ دی صحیح صاحب نه نیم خبر، خیر هغه ځان ته مسئله ده. نو چې کم لکانو انرولمنت شوی دی د آیوش وغیرہ کنه، نو د هغې بک وي، نو که تاسو دلته اکیډمی ته راځی او تاسو د هغې پیمنټ کړی وي نو تاسو ته به هغه میلاو شي. چې چا پیمنټ نه کړی د هغې بس صحیح داغے نہ زنے خبر کا نا ولی چما تو خوب ثابت سے ہوئے چرا دا فلانے صحیح دا بس تا کلاس اخ لبا کی اغا کہ کم دے اگے تا بتا سو یو میسج ہو کے ہاں بتا سو تو ہوئے چرا صحیح صاحب کوئی نہیں تھا صحیح دا کنا اصل کے زمال تے کیا مخو زم او زمام نور کارون وی داغیم کارون وی دا زائد بھائی تا پتہ دا نا نمزاغی سرا چازے بھائی سرا بیزی ہم کنا کلاسوں کے زمون کارونه ډېر زیات دي په دې وجه کله رانه هېر شي کله سمجھ نه نو ځکه آی سره مو ډایرکټ سم خو دې چې د بوک حواله سره خبرو کنه به تر وي کنه خو نور څه کوشن نشته دي بس نو څه نشته دي نو خدای ساجد بس نو څه کوشن نشته زاهد هم کلیر دي مطلب څه دی ویلي دي هر څه باندې پويږي او سرجي دي کې چې غره شخصي چسمه ټغه پام یغه دي کې رستو پیل کوي او او هغه ورستو فائنل کې راځي او هغه نیبوش ته پاره فائدہ کوي هغه نیبوش کې تاسو ته پته دا چې زاهد الکته او او دا به دې دا د نیبوش هم د نو آی جی 2 کې ریس اسسمنت مکو رپورت چې کم وی کنه از ګورم ما سره پراته خو دې رپورتونه نو هغه درته زخمه چې هغه رپورتونه څنګه وی لکه دا وګوره زدا ریس د آی جی 2 دې دا صرف نیبوش ولا د پاره د آیوش ولا د پاره نه دی ښا خاص در ته زه پوهوم چې دا به تاسو دلته زده کړئ دا څه کوه لکه